د خپل وطن یو سندر بول باورا د افغان لیکوال او شاعر عمر باورا زمانی د فرهنګي خدمتونو منځغونډه د پروګرام په دې برخه کې زوز بلنه ورکوم د محمد بن موسی د خونځي دویم ټیم ته چې دریز مخې تراشي او د یو افغان ترانه تاسو ته وړاندې کی د محمد بن موسی د ترانې دویم ټیم یو افغان د ناره د هر افغان یو افغان یو افغان مونږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان د ناره د هر افغان یو افغان یو افغان مونږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان چې مزړونو کې اوسیږي چې مسترګو کې غړېږي چې مزړونو کې اوسیږي چې مسترګو کې غړېږي خپل هیواد په مونږ ګران یو افغان یو افغان د ناره د هر افغان یو افغان یو افغان مونږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان تاریخونو کی یادیږي کی دنیا ټوله ترې تاریخي موږ سره وړي د جهان یو افغان یو افغان موږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان د ناره د هر افغان یو افغان یو افغان موږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان د افغان په نوم یادیږو موږ په دې باندې نازیږو د افغان په نوم یادیږو موږ په دې باندې نازیږو یو مونوم یو مونی خان یو افغان یو افغان موږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان موږ د علم رڼا غواړو په وطن کې خپل غواړو موږ د علم رڼا غواړو په وطن کې خپل غواړو د بورا د زړه ارمان یو افغان یو افغان موږ یو موټی یو یو ځان یو افغان یو افغان د ناره د هر افغان یو افغان یو افغان موږ یو سا شفیق لیسی ممتاز د کوم کو څخه بیا هم ډیره مننه الله مونږ کې دسه او افغان وزګرا